مانم راغلی دی السلام علیکم ټول ستړي مسئ یو بل شواب نه خوري دغه غزل شپه چې څوک یادوي معلومداره دا یو شاعرانه شپه ده. د غزل شپه برابره شوې ده او د کندهار ډېر تکړه فرهنګپالان لیکوالان او شاعران راغوښتل شوي دي. چا ویل چې دا ودان نه دا نړۍ خدا خو جراوله السلام علیکم جوړ بخیر څنګه ځای کې زما لومړی ځل دی دا نومین چې نعمتي صاحب دا نوی کور جوړ کړی دی ډېر ښایسته ځای دی شاعرانه په ځای جوړه کړې ده چې ژوندون پرې ولې داسې سربداله وایي کاڼی یم غمی له ځانه جوړ نه کمه نه کېږي. دا ساده ساده چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. نشر کوم نشور که وما یار کشپا سلامونه د محب لاک ترنو لیدونکو. نن یو ډېر په زړه پورې پروګرام درته لرو، یو تعلیمي فرهنګي او شاعرانه پروګرام دی. نن په کندهار کې د حاجي صاحب محمد اکبر نعمتي صاحب پر میلمستون یا په عادي اصلاح په کوټه کې د غزل شپه برابره شوې ده او د کندهار ډېر تکړه فرهنګپالان لیکوالان او شاعران راغوښتل شوي دي. نو دغه د غزل شپه چې د 1988 کال څخه را شروع تر ننه پورې ترسره کېږي هر کال د نعمتي صاحب بیان سره چې د غزل شپه افتتاح خپل جناب نعمتي صاحب کړی ده. نو ډېر ښایسته رنګینه شپه ده، رنګین ماښام دی. داسې شپه به مو تر اوسه نه وي لیدلې. نو ډېرې ښایسته صحنې فرهنګي ادبي او په اصطلاح شاعرانه صحنې به در باندې وینو. نو نعمتي صاحب سره به هم خبرې کوو د ده پر دغه میلمستون او د ده پر دغه مهمان نوازۍ باندې چې په څومره ذوق او علاقه سره یې دغه ځای برابر کړی دی. په جوړښت، ښکلا، ټوله له هر اړخه ډېر بشپړ او ښایسته ځای دی. کله چې انسان داخل شي نو پوهېږي چې څومره زحمت او په څومره مینه سره دا ځای جوړ شوی دی. ماشاءالله هغه دی دوستان نعمتي صاحب معلومیږي. او خدا خو جراوله السلام علیکم جوړ بخیر څنګه جوړ الله محمد خیر خیرات ژوند شاري په خیر دی ان شاء الله. شکر په خیر اول ډېر خوشاله شولم همچنان ډېر خوشاله شو. نو دوستانو حاجي صاحب محمد اکبر نعمتي صاحب نن د غزل شپې پروګرام جوړ کړی. بالکل نن د غزل د شپې پروګرام دی چې تاریخ دی د 1405 کال او د سپتامبر میاشتې 24 تاریخ دی. بالکل نو دوستانو لکه څنګه چې تاریخ نعمتي صاحب محترم تاسو ته ویل د غزل شپه دوستانو ته برابر کړی د خپل شاعرانه او فرهنګپاله ملګرو ته. نو دغه د غزل د شپې تر ټولو ښه خاطره یا په اصطلاح د غزل شپه خو هره شپه چې تاسو کوم پروګرام نیولی یا تر دا مهاله 10 یا 15 هر څو پروګرامونه چې تیر شوي تر ټولو ځانګړی پروګرام یا غزل شپه چې ستاسو په ذهن کې پاته ده او یادونه یې ډېر خوندور دي هغه به کومه شپه وه؟ والله یو شپه شپې خو ټولې ښایسته وې او د غزل د شپې خپله ښایسته نوم شاعرانه نوم د خپله ځان ښایسته کوي. او د غزل په شپه کې یو وخت ممنون مقصودي چې د کونډې زوی په نامه باندې خلک شناخت سره لري. نو دی راغلی و ته دا ومنه چې موږ یې ټوله وژړول دومره خوند یې به وکړي. او نن چې دی نن هم د غزل شپه د محمد معصوم اوتک په نامه باندې موږ د ده دپاره چې دی راځي نو موږ دا د غزل شپه کړله. کنې زموږ څه پروګرامونه خو کوچني پروګرامونه جوړوو د ملګرو دپاره دا چې دونه غټ استادان روانو بیا مهدي خلیق صاحب هم راتلی دی هم راتلی اوتکي صاحب هم راتلی نو بیا موږ د غزل د شپې کار وکړو چې د غزل شپه باید چې نن جوړه شي. ډېره مننه نعمتي صاحب تاسو ته محمد معصوم اوتک صاحب نوم یاد کړئ. دا چې دوستانو تاسو معصوم اوتک پېژنئ چې د کندهار نه بلکې د افغانستان په سطحه یو څېړونکی لیکوال او ادبپال تېر شوی دی. دغه ستاسو ذوق دی دغسې ځای جوړول دغسې میلمستون؟ والله زه خپل هغه پسرلی صاحب وایي له مینې ډک وي څومره چې اور وي ماشوم ته ګوره د مینې جوړ وي او مینه څه غواړي دا عجیجاو
څومره چې لوړ وي هغومره سوړ وي. ماشاءالله. نو د اول خو تا ته چې دا ځای خوند درکړی دی زه پوهېږم چې ستا هغه مینه ده لکه ماشوم خو داسې مینه لري چې هرې بې نازوي ورروان وي په دې کې دی داسې معصوم وي د ګناه څه پاک وي. نو دا زما شاعرانه انډیوالان چې دي دا بعضې بعضې لکه ځان ته چې ګورې دا خو د ګناه پاک خلک دي دلته چې راشي دا ځای ډېر ښه خوند ورکوي دا ماحول ښه خوند ورکوي. او زه خپله وایم چې الله جل جلاله موږ څونه شاعرانه جوړ کړي سترګه څونه ښایسته ده خوله څونه پزه ته وګوره الله پاک څنګه دا ژوندګره شاعرانه الله پاک جوړ کړی دی. نو موږ هم باید چې دغه لږ ژوند چې دی دا موږ باید شاعرانه جوړ کړو د ملګرو سره. او دا ته چې رالې بې حده خوشحاله شولم. ډېره مننه نعمتي صاحب محترم. د ټوله کور یو وخت به بیا انشاءالله ګرده کور یو چاته وښکاره کړې دا ټوله انجنیري هم زما خپل ده او دغه کوچونه چې ږدم کم دا رنګ چې خوښوم دا ټوله زما خپل شوق دی. او دا د سلیقه چې څوک برابروي دا د خلکو زړه ته چې ورسوي زه په دې ډېر خوشحاله کېږم چې دا ستا هم خوښ شوي دي بې حده زه خوشحاله شوم. بالکل. السلام علیکم ټوله ستړي مه شئ یو بل شواب نه خورئ دغه خلکو ویل موږ یو پروګرام جوړوو دا کاسې کول بیا نو چې تاسې هم راغلي یاستئ سره یو سره بیا جلا جلا روبار کوم او خلیق صاحب چې راغلی دی یار زه هم نس باندې بیا لاسونه ورمچ کړم دغونه به خوشحاله شولم. او ګرده د هنر خاوندان کم یو یاد کړو خوله بهاري صاحب دی او شریف صاحب دی داسې خلک راغلي دي نو بختیالي صاحب یار صاحب حسین یار صاحب خو نه د کندهار فکر کوم یو داسې دی یو شمله د زما په نظر په شاعرۍ کې و فاني صاحب خو د بلا د هېر سي غوښای و د شا د خوا د ولاک څوک وینم د مرګ د خوا نو دوستانو د غزل شپې میلمانه را رسېدلي دي تاسې وینئ چې ټوله دلته د باندې ناست دي ډېر معزز لیکوالان مشران استادان شاعران او فرهنګ پالان راغلي دي. نو د دغه میلمنو سره به اوس هم خبرې کوو د غزل د شپې هغه احساسات به ځینې پوښتو د میلمنو سره به د نږدې خبرې انشاءالله کوو. سلامونه خپلواک صاحب. وعلیکم السلام ښاغلی ودمل صاحب جوړ بخیر. ډېره مننه خپلواک صاحب که راته ووایه چې د نن دغه پروګرام ته چې دعوت شوی څه احساس لرې؟ دلته خو احساسات ختم دي په دې خاطر چې زما د فکر او زما د نظر څخه متفاوت هغه شته چې زه وینم. تر ټولو ښه خبره دا ده چې د ښاغلي هوتک صاحب په لیدو مشرفه یو زما دپاره ډېره جالبه ده او زما په ژوند کې دا لومړی ځل چې هوساینې سره مخ یم. ډېره مننه خپلواک صاحب. ډېره مننه الله مو قدر. صاحب سلامونه. وعلیکم سلام دوستان ته جمع سلامونه ورسېږي څنګه یاست سیراتي ژوند په خیر دی؟ ډېره مننه ګلزار صاحب د نن شپې احساسات راته ووایه د غزل شپې ته راغلی. ماشاءالله دی اول خو موږ په دغه لنار ځو داسې سترې هستیانې لکه عیسی محترم هوتک صاحب هر یو داسې کیاسک یعنې نن مجلس چې دی بیخي 100% زموږ د طبیعت دی د ځوانانو دی د دې ټولنې دی. نو خوشحاله یم یعنې اوس دا فکر لرم چې در سهاره به نه بېدېږم نور شپه د شپې خواته نور څه په فکر کې نه لرم خو شپه طبعا تا ته معلومېږي د استراحت دپاره ده نن زما لپاره استراحت نشته د ډېر خوشحالۍ سره. نو سرک صاحب محترم تاسو ته هم سلامونه وایم. وعلیکم سلام جوړ په خیر خیرات دي سات مو ښه دی. ډېره مننه سرک صاحب محترم د نن شپې د غزل په شپه کې مو لومړی ځل دی چې ګډون مو کړی دی که نه د نورو پروګرامو هم شاید یاست؟ دغه ځای کې زما لومړی ځل دی دا انعام چې نعمتي صاحب دا نوی کور جوړ کړی دی ډېر ښایسته ځای دی ښه شاعرانه فضا جوړه کړې ده نو دا زما لومړی ځل دی. او د نعمتي صاحب سره پخوا چې دی په شاعرنم کې پروت و او بیا په د خوشحال خان مینه کې و دلته مو بانډارونه ورسره کړي دي غزل شپې مو ډېر ورسره لمانځلي دي او ډېر ساعت مې تېر شوی دی. نو سرک صاحب محترم راته ووایاست غزل د شپې په اړه څه ډول احساس لري؟ دغه شاعرانه دغسې ادبي مجلس شاعران او لیکوالان راټولېږي او دلته خپل هغه ادبي تنده ماتوي د غزل شپې په اړه تاسو څه وایاست؟ نو خو اول خو دغه دا یو د بل نه ډېر شاعران یو د بل نه سره دي دغه یو
لاسته راوړنه ده د نعمتي صاحب دلته یې بل سره وویني د زړه خواله سره وکړي بیا نه څوک چې شعر شوقیان یې هغه په شعر ویلي باندې خوند اخلي خپل شاعران نوي نوي شعرونه وړاندې کوي نو طبعا غزل ښه شپه ده او سړي ساعت په تېرېږي باید سړی ورته کښېني. ډیره مننه سرک صاحب محترم د وخت راکول. ژوندی اوسئ. ډېر مننه. او دوستانو د سرک صاحب محترم وروسته حاجي صاحب معصوم هوتک چې د کندهار نه بلکې د افغانستان یوه لویه هستي ده په ادب او لیکوالۍ او څېړنه کې. نو استاد محترم سره به هم خواله کړو د نږدې څخه. استاد محترم څنګه یاست؟ څه حال؟ تاسو ښه یاست؟ الحمدلله جوړ. نو څنګه احساس کوئ د غزل شپه د غزل شپه دایره سوې ده بیا ستاسې په ویاړ باندې او د غزل شپې په اړه څه وایاست اورېدونکو ته؟ نو د غزل شپه چې څوک یادوي معلومداره دا یو شاعرانه شپه ده دا د شعر شپه ده د ادب شپه ده او په دې کې د شاعران نه یوازې دا چې یو بل سره پېژني بلکې یو د بل په افکارو سره خبرېږي یو د بل په اشعارو باندې سره خبرېږي او دا انا د قدیمه څخه ده دا داسې نه دی چې خصوصا په فارسي ادب کې شب غزل د ډېره پخوا څخه و پښتو ته هم رانقل سوې ده مشاعرې به کېدلې دا ښه خوشاین ده خصوصا په دغسې ځای کې لکه دا اوس چې دوی جوړ کړي دي او دا واقعا دا محل هم شاعرانه دي. او هوتک صاحب محترم راته ووایاست چې د غزل شپه کې مو کندهار کې بل ځل هم ګډون کړی دی که نه لومړی ځل مو دی؟ نو که درته ووایم تاسو بیا نه ومنئ چې ما نه یوازې په کندهار کې بلکې په ټول ژوند کې مې دغه اول وار دی چې په غزل شپه کې برخه اخلم. یعنې ستاسې د ډېرو مصروفیتو څخه نه ده پیښه سوې اصلا خبره دغه ده چې تصادف دغسې راغلی دی چې په دغه لویو پروګرامو په دغه کې یا زه نه یم خبر سوی او یا چا نه یم خبر کړی او یا خو نو ډېر وخت ما شپږ دېرش کاله په خارج تېر سوي دي نو په دې حساب باندې په دغه شپو کې متاسفانه هغه د برخې اخیستنې او د شرکت افتخار نه دی حاصل کړی. کوم ډېره مننه. ستاسو څخه هم مننه. تشکر. ژوندی اوسئ خیر اوسئ. او څنګ ته مې انجینر صاحب بنا ناست دی. بنا صاحب محترم هم د کندهار یو ویاړ دی او همیشه په فرهنګي ادبي او علمي پروګرامونو کې ګډون کړی دی او حمایت یې کړی دی. نو انجینر صاحب محترم تاسو ته هم ښه راغلاست وایو او د غزل شپې ته ښه راغلاست. مننه ستاسو څخه مننه د نعمتي صاحب څخه مننه. باید ووایو چې نعمتي صاحب اصلا نعمت صاحب دی په اصطلاح د وخت څخه د کوم وخت چې په شارینو کې وه ډېرې شپې مو داسې ورسره تېرې کړي دي او په خوشحال مینه کې چې وه د غزل شپې ملا عطایي صاحب هغه هم یو شپه راسره و د غزل شپه وه دغسې ښه دغه وه نو د ده کور ودان چې د دغه ادب و شعر سپړنه او بیا را ژوندي کول ته یې ادامه ورکړې ده او په کندهار کې ښه په اصطلاح سابقه دار دربار دی چې د ادب دنیا ته بیا هم نمو ورکړې ده او دا دوستان یې ژوندي ساتلي. داسې دی چې کندهار کې دا موږ تاسو چې شوقیان بولو یا شوق جوړ کړی دی د وخت کندهاریان هم د شعر ادب غزل سره ډېره علاقه درلوده. په دغه خلکو کې اوس هم داسې خلک ناست دي چې هغه د وخت څخه د موږ چې شوقیان بولو دوی هغسې خلک نه وه چې په پیسو بیا غزلې ویلې ولې شوق یې درلودی. نو د وخت څخه موږ د جمعې په شپه دا شوق حتما به یو ځای و یو ځای به نو او دا د افغانستان په سطحه که مخکې زه په کابل کې وم د جمعې په شپه به خانقاه ته تللو چې هغه وخت کې لا استاد سرهنګ استاد امیر محمد استاد رحیم بخش دا خلک وه. نو افغانستان په مجموعه کې د هنر او ادب او غزل سره علاقه لري خصوصا کندهاریان. دلته هر څه استادان چې خصوصا استاد سرهنګ او استاد رحیم بخش استاد شیده په مختلفو وختو کې د لیر اتلله چون د دې خلکو د دوی عزت ډېر درلودی او همیشه به ویل چې کندهاریان هم په موسیقي پوهېږي او هم زموږ عزت ورسره دی. نو دغه د غزل شپې و دا د موسیقي بنډارونه یا د ترنم بنډارونه د وخت څخه په کندهار کې مروج دي. خو بیا نعمتي صاحب کور ودان چې موږ ډېر بد شرایط تېر کړل بیا هم دا موضوع را ژوندۍ کړې ده او دا یې تر اوسه یې ژوندۍ ساتلې. ډېره مننه بنا صاحب محترم د ستاسو د قیمتي وخت څخه. خیر اوسئ. ستاسو څخه هم ډېره مننه. خدای مو جوړ روغ سلامت. نو دوستانو چون ملګري ډېر دي ډېر معزز مشران راغلي دي خو د دوی هغه وخت به هم نه ضایع کړو. ځینې ملګري چې دلته سته لکه
شاید تاسو هم ورسره اشنا یاست لکه کلمل صاحب، بیباني صاحب. د بیباني صاحب یو ویډیو ما پورته کړې وه، ډېرو خلکو خوښه کړې وه. نو راځئ د بیباني صاحب سره به هم خبرې وکړو، د کلمل صاحب سره هم. السلام علیکم. کلمل صاحب محترم څنګه وعلیکم یاست؟ السلام. ته ورځه په میاشت د خولې څه ایسته کړم دای مراوله خیر یاست، خیر و خیریت. ډېره مننه کلمل صاحب. پس له ډېره وخت ووایو که یا داسې نږدې وخت کې د غزل شپه برابره شوې ده؟ فکر کوم پس له ډېره وخته د غزل شپه برابره شوې ده. امکان یې شته څو کلونه په بر کې یې نیولي دي چې د غزل شپه نه ده شوې. خوشبختانه نن بیا د غزل شپه لرو او په دې شپه کې به شاعران، لیکوالان او د ترنم د ډګر فعاله کسان ونډه واخلي او انشاءالله امید دی چې د دې مشاعرې او د دې پروګرام څخه به هغه تنده چې د ادب په لحاظ باندې موږ لرو هغه به خوړ وبسي. ډېره مننه دا چې موږ دوستانو مخ ته ښه ښایسته شپه لرو. وروسته د ډوډۍ پروګرام دی، بیا وروسته د غزل شپه شروع کېږي. نو دا چې کلمل صاحب خپله د کندهار یو له مشرانو شاعرانو څخه دی، نو داسې یو لنډه څلوریزه یو بیت اوس لا راته ووایه. ډېره مننه، سرلوړي اوسئ. د یو غزل یو دوه بیته به درته ووایم. وایي کاڼی یم غمی له ځانه جوړ نه کړمه نه کېږي، کاڼی یم غمی له ځانه جوړ نه کړمه نه کېږي، سم دم چې سړی له ځانه جوړ نه کړمه نه کېږي. خوی مې و پردو ته مې د خپل په سترګه تل کتل، خوی مې و پردو ته مې د خپل په سترګه تل کتل، دوی ته چې پردی له ځانه جوړ نه کړمه نه کېږي. ډېره مننه کلمل صاحب. نو شپه راته ګوري دوستانو. کلمل صاحب بیا وروسته ما اورو انشاءالله. څنګ ته د کندهار نه بلکې د افغانستان په سطحه د طنز په برخه کې د طنز باچا ښاغلی بیباني صاحب، سلامونه. وعلیکم السلام. ستړي مستي په خیر یاست؟ جوړ یاست؟ قرارې ده. ډېره مننه بیباني صاحب. د نن شپې ته څنګه لیواله یې، خوشحاله یې که نه؟ د نن شپې ته خو نو بیخي ډېر خوشحاله یم. هغه چې زما پر ما ګران دي هغه راټول شوي دي، نو زه به څنګه نه یم خوشحاله. د همطبع خلک نو ځای نه پیدا کېږي، نه پکڅو نه کورسرډوډو، هماغه داسې یو مخصوص ځای کې پیدا کېږي. نو زه په دغه ډېر خوشحاله یم، ډېر خوند راکوي. ډېره مننه بیباني صاحب. نو نن د غزل شپې ته داسې یو شی برابر کړی دی چې دوستان او خپله په غزل په شپه کې ټوله ګډونوال ښه خوند پر واخلي. نوی شی یا که پخوانی شی راته وایه؟ یا انشاءالله نوي شیان مې راوړي دي، وپوهېدې. نو د شمانده شیان تکراري شیان خاص خوند هم نه کوي. کوښښ کوم چې نوي شیان ووایم. ډېره مننه بیباني صاحب. دوستانو د بیباني صاحب یو ویډیو ما پورته کړې وه په هغه راډیو کې چې د اختر په شپه ویلې وه. نو ډېرو دوستانو خوښه کړې ول د بیباني صاحب نور شان. خو متاسفانه ده چې موږ نه سره برابرېږو یا دغسې فرصت نه. نو نن به دوستانو ته انشاءالله د بیباني صاحب هغه طنزیه شعر تر تاسو در رسو. د خیر ډېره مننه بیباني صاحب. سلامت شه، کور ودان سلامت. د کندهار یو ډېر تکړه شاعر، نو سندرغاړي او شاعر او هنرمند، نو جانان بهاري صاحب. نو سلامونه بهاري صاحب محترم. وعلیکم السلام. ستړي مه سئ، څنګه یې؟ جوړ یې په خیر یې؟ صحت ښه دی؟ په خیر راغلاست. ډېره مننه بهاري صاحب محترم. ستاسو یوه سندره ډېره مشهوره ده او قدرتوم چې د افغانستان په سطحه باندې مینوال لري او تر اوسه پورې اورېده کېږي. دا چې وایي د اومو په اومو خټو سمسور دی، دا زما د جانان کور دی. دغه که دوستانو ته په بشپړ ډول ووایاست دوه بیتونه یې. په دواړو سترګو مننه. زه خپله استاد جانان بهاري نومیږم او نو زه استاد د موسیقۍ نه یم، زه یم نجار. زه په نجاري کې استاد یم. نو داسې په هنر کې زما بس صرف جانان بهاري نوم دی. نو دغه چې تاسې وویله اوکې دا د دنیا په سطحه ډېره مشهوره شوې ده، موږ خو دونه نه ګڼله. دغسې د شوقه څخه مو وویل، هېڅ موږ هم داسې توقع نه کوله. نو دا مو وویل، بیا بس دنیا ته ولاړل، نانیشتو چې بیا رالي خو بیا بیخي دغه سو. نو داسې یو دوه بیته بیا زه درته ووایم چې په اومو خټو سمسور دی، په دودانو باندې تور دی، دا ساده ساده چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. د کور مخ ته لښتی دی، د لښتي پر غاړه ګل دی،
ګوره دلته یو ډېر مزداره خبره ده که سړی تصور وکړي د کور مخ ته یې لښتی دی د لښتي پر غاړه ګل دی خو ما ګلان لیدلي ډېر دي خو د دې ښایست لا نور دی دا ساده ساده چې ښکاري دا زما د جانان کور دی طبیعي هم دا د ولې پر غاړه چې یو ګل ولاړ دا ډېر جالبه معلومیږي نه ګلان چې ډېر خو نو بیا سړی پکې ورک شي او دا چې د کور مخ ته یې لښتی دی د کور مخ ته لښتی او بیا د لښتي پر غاړه ګل نو دا ډېر جالبه معلومیږي وایي ما ګلان لیدلي ډېر دي خو د دې ښایست لا نور دی دا ساده ساده چې ښکاري دا زما د جانان کور دی دا سادګي په خپله خوند په سادګي کې دی دا سادګي چې څوک ډېر لوړ الفاظونه وایي ډېر هغه چندان یې څوک په مفهوم هم نه پوهېږي نو سادګي په خپله ځان ته یو غټ هنر دی بس ډېره مننه ستاسې څخه ډېره مننه بهاري صاحب واقعا هم دغه غزل چې کله هر ځوان اوري د ژوند دغه د ځوانۍ یا په اصطلاح د وړوکوالي هغه کلیوالي ژوند دغه ساده ژوند دغه ښکلي ژوند ته یې بیایي نو ډېره مننه بهاري صاحب زه هم ستاسې څه مننه کوم تشکر سلامت اوسئ نو دوستانو څنګ ته مو بل لیکوال او شاعر ښاغلی عطاالله تاج صاحب ناست دی سلامونه تاج صاحب محترم وعلیکم سلام ستاسې د لارې ټولو اورېدونکو او لیدونکو سلامونه وایم خوشحاله یم چې په یو داسې مجلس سره یو ځای یو چې هغه بس په یو بیت په زه خلاصه کړم وایي ستا د ښایست ګلونه ډېر دي زولۍ مې تنګه زه به کوم ټولومه درانه استادان درانه شاعران درانه لیکوالان نن پر دې ټغس راټول سوي دي حاجي نعمتي صاحب د خدای ژوندی لري واقعا موږ ته همیشه داسې یو ښې شپې راته برابرې کړي دي د غزل په نامه چې د ډېره وخته بعده بیا موږ دغې شپه لرو انشاءالله خدای دې وکړي چې ښه په مینه او شوق یې تېره کړو انشاءالله ډېره مننه تاج صاحب محترم نو وروسته د ډوډۍ پروګرام دی د ډوډۍ د پروګرام وروسته نو د غزل شپه رسمي شروع کېږي بیا به د غزل د شپې هغه ښایستګي هغه ښایسته شعرونه هغه ښایسته ترنمونه هغه به هم انشاءالله تر تاسې رسو ملتیا راسره وکړي بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. كان مشر
حاجي محمد اکبر نعمتي ته بلنه ورکوو چې راسي خپله وینا په برخوالو واوروي. وټولو حاضرینو ته دا یو بیت مخکې ډالۍ دی، وایي ډېر په ډاډه زړګي راځئ ملګرو، ډېر په ډاډه زړګي راځئ ملګرو، سترګې په خپلو بڼو نه درنېږي. الله مو هر وخت موږ ته راوله او ډېر خوشحاله یم. زما یو شعر دی، زه کوښښ کوم چې لږ وخت ونیسم، بیا هم ساعت ته ګورئ ډېر لږ وخت مې نیولی. وایي چې دا مزې وایي تېرېده یې نه وایي، تل چې ځواني وایي زړېده یې نه وایي، او د قسمت ناوې مې سینګار سینګار وایي، بخت مې بیدار وایي بېدېده یې نه وایي، او چې ښه ملګری مې د زړه درلودی، چې ښه ملګری مې د زړه درلودی، خپل در مطلبه اوسېده یې نه وایي. پوهېږي په یو څه لکه کتاب، هغوی تل وي پټه خوله لکه کتاب. شاید تا هم نړاوه د جهل کور، شاید تا هم نړاوه د جهل کور، چې په دوړو یې سپېره لکه کتاب. شاید تا هم نړاوه د جهل کور، چې په دوړو یې سپېره لکه کتاب. چې ارزښت یې څوک د پوهې نه لري، چې ارزښت یې څوک د پوهې نه لري، خود به وچوي پر زړه لکه کتاب. فلک آخر د ځان پرچم کړم، لکه ګل هسې تازه وم په ځواني کې، لکه ګل هسې تازه وم په ځواني کې. عام به یم خاص یم چې پوهېږم د پرهار په ژبه، خپل ترجمان یم چې غږېږم د هنر په ژبه. لنګې هوسۍ یتیم زمري ته ورکولې شیدې، لنګې هوسۍ یتیم زمري ته ورکولې شیدې، بس یو بشر دی چې پوه نه سو د بشر په ژبه. نشر کوم نشور، نشر کوم نشور که وما یار لکه شپه، زه دومره یم صاحبه بیازار لکه شپه. نشر کوم نشور، راوړل به مې و نورو ته ارام ارام خوبونه، ارام ارام خوبونه. راوړل به مې و نورو ته ارام ارام خوبونه، ارام ارام خوبونه. خو خپله به بیا وشوم تر سهاره لکه شپه، خو خپله به بیا وشوم تر سهاره لکه شپه. زه دومره یم صاحبه بیازاره لکه شپه. ځانګړې مې کړه جوړه په اغزو کې ځکه، ساتمه یادې د خور زړه په اندېښنو کې ځکه. احساس مې پاڼې پاڼې واخیستې سیلاب د وینو، احساس مې پاڼې پاڼې واخیستې سیلاب د وینو. د ژوند داستان مصر لیکلی خاطرو کې ژبه، جوړې شیوې دي په رخسار د بې کسۍ له ګرومه، جوړې شیوې دي په رخسار د بې کسۍ له ګرومه. عجیبه ده و دې عصر تاریان یم چې ډولونه پکښې شته او سرنا نسته، او په الله او بسم الله پکښې کې ګرده، په الله او بسم الله پکښې کې ګرده. چا ویل چې په دې ښار کې بلا نسته، او چې ټپوس به یې غندۍ په هسکه غاړه، چې ټپوس به یې غندۍ په هسکه غاړه. اوس د هغو بلبلانو غوغا نسته، ځکه لمونځ د مازدیګر کوم ګودر کې، ځکه لمونځ د مازدیګر کوم ګودر کې. زموږ د کلي په مسجد کې ملا نسته. ډبره ده څه کار غواړي، که غواړي چې غمی سي، د نه سړي څه مه غواړه په یو ځل چې سړی سي. د ژمي په یخني کې ته خوشبو د ګلو غواړې، د ژمي په یخني کې ته خوشبو د ګلو غواړې.
وږمه خو هغه وخت وي چې ګلان یې او سپوږمۍ سي. د زړه تیاره مې ستا د مخ رڼا ته پاته نه سوه، د هجر شپه مې د وصال سبا ته پاته نه سوه. د زړه تیاره مې ستا د مخ رڼا ته پاته نه سوه، د هجر شپه مې د وصال سبا ته پاته نه سوه. اوس مې درمان دی د دردونو پریشان خیالونه، اوس مې درمان دی د دردونو پریشان خیالونه. د ټول ازانو په اجازه شعر نن که د زوړم په شا کتابه، نن که د زوړم په شا کتابه، سبا به زما ژوند کې رڼا کتابه. چا چا عمل ستا په وینا کړی وي، چا چا عمل ستا په وینا کړی وي، په ژوند به رانشي په شا کتابه. د سپېرو خاورو نه به زر وباسم، د سپېرو خاورو نه به زر وباسم، ته چې ملګری یې زما کتابه. که څوک طلب د سمې لارې وکړي، که څوک طلب د سمې لارې وکړي، ته یې د ښې لارې رهنما کتاب. مننه. چا ویل چې دا ودا نه دا نړۍ، پښتانه غرونه باد وړي لکه وړي، زموږ تر غره د مار په څېر پوځونه ووځي، زموږ پر کول ځانه جوړه کړي خپل د سترګو له کاسو اوبه رااخلو، تېروو پرې د عذاب وچه مړۍ. ته اودس تازه کوې زما په اوښکو، لا تر څو به وي روانه دا لړۍ. نو یو بیا کوچنۍ خاطرې به درته وایم ستاسو اجازه وي. موږ دلته په کندهار کې یو نوي یا پنځه نوي کاله د مخه د وړیو فابریکه اوس هم ولاړ ده، خو د مخ فعاله ده. په دې فابریکه کې د افغانستان وړۍ راتللې، د دې په ماشینانو کې ډېر کېدلې او د دې څخه ښه نامي کمپنیان یا اجسام جوړېدل. دغه اجسام تله د افغانستان ولایتو هم تله هلته هم خرڅېدله. یعنې زموږ د داخلي صنعت په هغه وخت کې نوي پنځه نوي کاله مخکې دومره فعاله وه. او په ضمن یې د ترکیې د عسکرو دپاره د پرشونو جوړول دې فابریکې. نو زما پلار د خدای وبخښي هغه د دې فابریکې د وړیو د رانیولو مسؤل و. په دې فابریکه کې چې ما پیدېږي مرحوم اکبر خان اشنا د شهید او لطیف اشنا پلار یو وخت د کندهار د معارف رئیس هم و، دې هم کار کوه. نو د مکتب په رخصتۍ کې موږ ډېر کوچنیان وو، یعنې دا د دې خبرې شپېته کاله کېږي چې پلار د دې شاګردان ټولو په دې یو شعبه وه، په دې کې عبدالرحمن بسام د شهید عبدالرب اخندزاده ورور و، دې کار کاوه. دی ټایپیسټ و او ټایپر کاوه.
نو دغه موږ ته سبق وایي موږ درې ورونه ورته سره ټول نو زموږ کور د خلچي صاحب سنجي و نو زه به د اجازه راووتم دغه پټکې ته به تلم او یوه ورځ یوازې یو سړی پر باسکل راته ودرېدی ولانه یې ستړی سنجوړ یې په خیر یې پلار دې ښه دی زه کشر یم ما ته وویل راځه زه یې ول چېرې ځې ما د پټکې ته ځم ول راځه زه یې پر باسکل ځای ته ځم زه موږ سره سپورټس وکړو باسکل یې ورېږي تاسو د ښاغلي خوا کې بېرته باسکل وګرځوه دا شنو ګمبد په قد باندې پخوا د ښاغلي مخ ته کوکې وې په دې کوکو کې د بوټونو شمپلانو دا شان خرڅېدل نو دی دکاندار ته کښېناستې زیات یې کښېنولم زه خبر کوم تابعیان مې پټکې ته عمل سم نه دکاندار سره ګډ اخره دومره پلان د شمپلانو بوټونو شان یو سړی ولاړ زه نو ناست اخر زه په ژړا سره دکاندار ته وایي ولې ژاړې خو سړی راځي دا څه ما دې وویل تا دې وچې شو ما دې سپین وو ول خو هغه راته ودرېد نو وراره دی ما ته دې سپین دی خیر فرقی اریان سید خاندان مرین خبی زه ژاړم بالا دې سړي په باسکل سپورټ کوم چې دی پټکې ته راوستلم نو مشران ما کارو ورته د کیسه وکړه هغه هم اریان کې یو دا خو نو خدای لار وایي د ورته د خورکې نو زه به راولاړم خپل سبق ته دی د شاعر سره دکاندار نو درانه استاد معصوم کوتک صاحب ته بلنه وکړو البته ستاسو د چکچک په بدرګه سره حاضرینو مشرانو همزولو کشرانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا جناب نعمتي صاحب څخه باید موږ ټول د زړه له کومې تشکر وکړو چې داسې شپه یې راته جوړه کړې ده چې هم یې زړو خاطرو ته ورسولو او هم یې په موږ باندې ښه ترنمونه تل کومه له خپل ځانه دا څو سواله چې ژوندون کړې ولې داسې سربداله زمانه دې پر مزاق څه له نه درومي دا پر څه داسې بې سیکه سوې که حاله هر قدم دی درته پاڼ او ګړنګونه درته ولې هر ممکن ښکاري محاله خوند د خولې دې ولې تریخ تر حلاغل دی ولې ګرځې پر ګوشو له آل عیاله د ماشوم په شان لګیا یې سپوږمۍ نیسې د ګل تمه څه د کاندې له کانګیاله کانګیال یو اغزی دی د ژوند مراد که معیشت دی خو لرې یې شکر یې هر وخت دی لازم د ذوالجلاله وسایل د ابرومن ژوند میسر دي نسل موړ د اغنیاو د جواله Thank you.